کلا پس پلے لاکے تراغلو بیا مونتا اسکلو دے او بو دے نورو ڈیرے ڈیرے مسلو سرا مخامخ شو مونتا دے اسکلو او بو ڈیر تکلیف دے لر لر نے بہم برا وڑے مونگا دوے گھنٹے کے یو گلنو برا وڑلے نانا بو پخرو برا وڑلے پسرنو برا وڑلے اندازہ نیمہ گھنٹا گھنٹا سفر بھی کو وہ اوبر اغلله او دغه وبونه تقریبا په دې کلی کې درسا او خندانونه تا وب پورا کیږي او دې کې تقریبا اتیات سو چن پښتونه لګیدلې دي او الحمدلله دغه نه ټول خلک چې کوم دې کلی وال ډېر زیات خوشحال دي کلی ضرورت تقریبا شپږ گھنٹے دغه اوبه کلی ضرورت زنه پورا کی او په شپږ گھنٹے نه بعد موږ د کمیونټي په منځ کې خپل یو سلام مشوره کړی دا چې دغه ولونه به بند کوي ولې چې د اوبه ضایع کیږي دغه اوبه نشته د جرمني حکومت طرفه دینس په کور شه دننه ستن پښتنه ولاګدل اوبه ته ملاو شوه او 150 200 خاندان ته د اوبه ملويږي موږ د دوی د جرمني حکومت د سارسکي دغه ډېر شکر گزار یو